شپک میاشت کی کی چزدا ارتفیشل جیول مختلف جنکو ته خیمه هغه کی افغانی پاکستانی ارسو از دکول شي او ارتفیشل جیول ما شروع کې درې ورځې ټریننګ واغستل هغه کی ماته اجازه تم نو زکه چې ما سره کار نو ماته ویل ته بنه راځي نه به زده خو بیا ما خپل کوشش وکړو درې ورځې کې می زده کو هغه نه بعد ما ویل چې زبه دا داسې جنکو ته خیم دا هنر چې هغه سره کار نه وي او چاته زاریګانی اونې کې چې خیر د مونږ ټریننګ کې شامل کړي چې مونږ سره مونږ هم دا هنر زده کو نو دلته په آسان هر څوک راتلی شي زده کولی شي دې کې داسې جینکۍ دي چې هغه یتیمې جینکۍ دي کونډې ښځې دي هغه راځي دلته دا آرټیفیشل جیولري زده کوي زما نوم زرغونه دی او زه پېښور کې اوسېږم بیسیکلی زه د ننګرهار ولایت سره تعلق ساتم دا درې میاشتې کېږي چې جینکۍ راځي ما ته سټوډنټس او مختلف شیزونه یې زده کړل دي کې بریسلیټ امیلونه دي والۍ دي پایزیبونه دي او دیو ډیر ماشاءالله ډیر زیات شیزونه یې زده کړل اوس لګیا دي ځینې جینکۍ آنلاین بزنس کوي او ځینې پکې دکاندارانو سره خبرې کړي دي هغوی چې څومره آرډر ورکوي مطلب درزن دوه درزنه هغې په مطابق ورته جوړوي او بیا یې خرڅوي او زه دلته راځم میم زرغونه کره زه دلته جیولري کار یادوم او درې میاشتې راغلم ما دا کار یاد کړو اوس زه خپل بزنس آنلاین بزنس کوم او ما ته آنلاین بزنس کوم خپل فیسبوک باندې می جوړه کړې ده او ما ته دا غین آرډر راکول کیږي زه ورته هغې په آرډر مطابق شیزونه جوړوم مونږ ته چې تر څو آرډر رانه شي مونږ یې نه جوړو بیا چې مونږ ته کله آرډر راکړي د سونه درې جمکې جوړې کوي څلور جوړې کوي بیا مونږ ورته د هغې په اندازه جوړو مونږ یې آنلاین خرڅ پنځلس جینکۍ راځو نهه بجې راځو او دولس بجې زمونږ چھٹی کیږي اره وکه د ورځې پنځه دانې جوړ کړو شیزونه جوړ کړو که شپږې جوړ کړو چې سونه د وسې کیږي هغه نه جوړولی شي ما ته خو ډېر زیات ګرانه وه ځکه چې ما سره کارډ مسلم وه او اوس خو راته بالکل آسان دی ځکه چې زه خپل فیملی سپورټ کوم ما ته اوس د بل چا لپاره لاس مخکې کولو اجازه دغه ضروري نه دی چې زه بل چاته لاس اوږد کړم هر څه خپل پوره کولی شم افغانان ته خو ډېر زیات مشکلات دي تعلیم باره کې هم ډېر مشکلات دي او بینک اکاونټ هم نه جوړېږي نور پراپرټي دی هر څه کې ډېر زیات مشکلات دي خو چې کوم دا هنر باره کې دي کوم چې چا سره کارډ نه وي نو هغوی ته مشکلات دي نو ما ورته خپل کور کې یو سینټر غوندې جوړ کړی دی د علاقې جینکۍ که علاقې نه بهر یې هغوی هر څوک راتلی شي دلته آرټیفیشل جیولري هنر زده کړي او خپل فیملی سپورټ کړي